اوس درته د کمپیوټر یا د ونډوز 10 هغه وه لنډې طریقې ښیم چې د هغې په واسطه تاسو کولی شئ چې خپل کارونه ډېر په اسانۍ سره ترسره کوي، یا لنډې طریقې دي چې هغه تاسو زده کوي، تاسو کولی شئ چې یو بل ملګري ته هم وښيي او خپل کارونه ډېر په اسانۍ سره او په کم وخت کې مخته یوسئ. تر ټولو لومړی ځینې وخت کې یو پروګرام زموږ ډېر زیات پکارېږي او موږ هغه اکثره اوپن کوو، یا کله چې کمپیوټر موږ آن کوو هغه موږ اوپن کوو. نو د هغې لپاره تاسو کولی شئ چې یو شارټ کټ جوړ کړئ، یعنی د کیبورډ نه به تاسو آلټ شفټ پی یا یو حرف به تاسو وهئ، د هغې په واسطه به څه کېږي، هغه پروګرام به چې کوم تاسو غواړئ چې خلاص کړئ هغه به ډېر په اسانۍ سره به راخلاصېږي. د هغې لپاره به تاسو څه وکړئ، د مثال په ډول دغه پریمیر اکثره زما په کارېږي، زه غواړم چې دا د شارټ کټ په واسطه باندې اوپن کړم. تاسو به په دې باندې رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز ته به راشئ، په دې کې ګورئ شارټ کټ کی لیکلی دي دلته نن نن دی. نو تاسو به څه وکړئ، په دې کې به تاسو شارټ کټ کی جنریټ کولو لپاره کنټرول آلټ همدارنګه یو حرف، فار ایگزامپل دلته پریمیر دلته پی و هم ور سره، نو دا کنټرول آلټ پی دا د دې پروګرام شارټ کټ شو چې هر کله تاسو غواړئ چې دا پروګرام اوپن کړئ نو د دې شارټ کټ په واسطه باندې ډېر په اسانۍ سره اوپن کولای شئ. دا د دې نه اوکے کوم، اوس له کیبورډ نه د کنټرول آلټ پی وهم نو هغه پروګرام چې کوم ورته شارټ کټ سلیکټ کړی و هغه به اوپن شي. نو دا دی هغه پروګرام چې کوم موږ د شارټ کټ په واسطه باندې اوپن کړ، نو دا دی ماته راخلاصیږي، دا ګوري پروګرام راخلاص شو. نو هم په همدې طریقه باندې تاسو کولای شئ چې د هر یو پروګرام لپاره ډېر په اسانۍ سره یو شارټ کټ په خپل خوښه باندې جوړ کړئ. دویم که چیرته تاسو غواړئ چې وګورئ نن ورځ تاسو څومره پروګرامونه اوپن کړي، یا تیره ورځ مو څومره پروګرامونه اوپن کړي دي، یا له هغې نه مخکې ورځې څومره پروګرامونه چې تاسو خلاص کړي، تاسو کولی شئ د هغې هسټري وګورئ چې ما کوم کوم کارونه ترسره کړي دي. دې لپاره به تاسو راشئ د کیبورډ نه به تاسو ونډوز پلس ټیب بټن کېکاږئ، په دې کې تاسو ته ښودل کېږي چې تاسو کوم پروګرامونه همدا اوس خلاص کړي دي، یا په مخکې وختونو کې تاسو کوم پروګرامونه را خلاص کړي وو. تاسو به څه وکړئ، له دې نه به دا په دې برخه کې به لاندې راشئ، دلته دلته یسټرډے یعنی کوم پروګرامونه چې تیره ورځ تا خلاص کړي وو هغه دي، همدارنګه د نورو ورځې په دلته ډیټ ور سره ښودل کېږي چې په کوم تاریخ باندې تا دغه پروګرامونه خلاص کړي. مکمل دلته موږ ته هغه هسټري ښودل کېږي، یعنی د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې معلوم کړئ چې نن ورځې یا په همدې وخت کې تاسو سره کوم پروګرامونه اوپن دي، یا په تېره ورځ کې د کوم پروګرامونه اوپن کړي وو، کوم کارونه ترسره کړي وو، تاسو دا ډېر په اسانه سره معلومولی شئ. دریم، اکثر وختونو کې داسې وي چې کوم کارونه تاسو ترسره کوئ او نه غواړئ چې بل څوک یې وګوري، او ستاسو یو ملګری دا هماغه شیبه کې تاسو خوا ته راتلل غواړي، نو تاسو غواړئ چې هغه پروګرامونه چې کوم تاسو خلاص کړي یا کوم کار چې تاسو ترسره کوئ او په یو وخت کې هغه مینیمایز کړئ. که چېرته زیات پروګرامونه تاسو خلاص کړي وي درې څلور بیا پنځه لسو پورې، نو تاسو یو یو چې مینیمایز کوئ کافي وخت لګېږي. نو ټول په یو ځل مینیمایز کولو لپاره به تاسو د خپل کیبورډ نه ونډوز پلس ډي بټن کی کاږئ، هغه ټول پروګرامونه به مینیمایز شي. څلورم، ځینې وخت کې تاسو ډېر زیات پروګرامونه خلاص کړي وي او تاسو غواړئ چې د یو پروګرام نه بل پروګرام ته لاړ شئ، یعنی یو پروګرام نه سویچ شي بل ته، نو تاسو کولی شئ د شارټ کټ په واسطه باندې یو پروګرام نه بل پروګرام ته ډېر په اسانۍ سره لاړ شئ. تاسو نه غواړئ د ماوس نه استفاده وکړئ یا د ټچ پیډ نه استفاده وکړئ، نو تاسو کولی شئ د کیبورډ په واسطه باندې د شارټ کټ په واسطه باندې یو پروګرام ته یو پروګرام نه بل پروګرام ته موو شئ یا لاړ شئ. د هغې لپاره به تاسو څه وکړئ، د خپل کمپیوټر د کیبورډ نه به تاسو آلټ پلس ټیب کیک آگئی، ګوری تاسو ته مکمل پروګرامونه را خلاصیږي چې کوم پروګرامونه همدا اوس تاسو اوپن کړي دي خلاص کړي دي. اوس زه کوم پروګرام کې ولاړم براوزر کې وم، نو زه غواړم چې پریمیر ته راشم، نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره دلته پریمیر ته راشئ. همدارنګه زه بیرته غواړم چې براوزر ته لاړ شم، نو تاسو براوزر ته راتلی شئ. زه راځم بیا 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 راځم چې آلټ پلس ټیپ کې کاغما زرازم دی پروګرام ته. همداسې تاسو کولای شئ څومره پروګرامونه مخلاص کړي وي د هغه د آلټ پلس ټیپ بٹن په کې کاغلو سره یو پروګرام نه بل پروګرام ته موو شي، یعنی لاړ شي. پنځم، ځینې وخت کې تاسو غواړئ چې یو پروګرام تاسو اوپن کړئ، یا په انټرنیټ کې تاسو کوم معلومات غواړئ چې د هغې نه تصویر واخلئ، له ځان سره یې وساتئ، او تاسو غواړئ چې د سپیسیفک یعنی د خاص ساحې یو تصویر له ځان سره واخلئ، د هغې لپاره به تاسو څه کوئ، ونډوز 10 کې دغه یو نوی آپشن دی، نوی فیچر دی، تاسو کولی شئ د لیدې نه استفاده وکړئ. د دې لپاره به تاسو راشئ دې برخې ته چې په دې ټاسک بار کې دا، تاسو په دې باندې کلیک کوئ، په دې کې تاسو ته مختلف آپشن راښکاره کیږي. دلته لیکلي سکرین سنیپ، تاسو وګورئ په دې باندې کلیک کوئ،
دلته تاسو ته هغه سکرین سنیپ هغه ټول اوپن کیږي، تاسو غواړئ چې دغه ساحې نه ځان سره یو شارټ کټ یا تصویر په شکل باندې ځان سره واخلئ، تاسو کولی شئ دغه مکمل لدیدی نه کراپ کړئ او تاسو دغه تصویر ګوري له ځان سره به سیف کیږي، دا کولی شئ تاسو اوپن کړئ او لدی نه بیا استفاده وکړئ. ووم کچیر ته تاسو غواړئ خپل کار ترسره ک، تاسو غواړئ چې سود خپل لپاره د باندې لاړ شي یا مثال کار مو بس ک او بیرته راځي سود خپل وروسته په خپل کمپیوټر کې کار کوي، نو غواړئ چې کمپیوټر شټ ډاون ک یعنی بند ک، تاسو غواړئ چې خپل کمپیوټر لاک ک، د هغه لپاره تاسو یو لنډه لاره د شارټ کټ دی، تاسو به د خپل کمپیوټر په کیبورډ کې ونډوز پلس ال کی کاږي تاسو کمپیوټر به لاک کیږي، بل تاسو کولای شئ چې وروسته راشي پاسورډ ورکړي او بیا لاګین شي. د هغه لپاره تاسو څه کوئ، د خپل کمپیوټر کیبورډ نه ونډوز بټن پلس ال کی کاږي، نو دا به څنګه کیږي لاک کیږي. خنو دا د کمپیوټر او د انټرنیټ پور مربوط او سوارلس لنډ لارې لنډ طریقې، خدای دې وکړي چې دغه ویډیو مو خوښه شوی وي او دغه طریقې مو زده کړې وي. دغه ویډیو له نورو دوستانو سره هم شریکه کړئ، شیر کړئ، لایک کړئ. همدارنګه کومه پوښتنه لرئ د دې ویډیو په مربوط یا کومه بله پوښتنه لرئ د کمنټ کې تاسو ولیکئ، ان شاء الله تاسو ته ځواب درکول کیږي. یا که چېرته موضوع اوږده وي نو ان شاء الله د هغې په اړه باندې مونږه ویډیو جوړو. یو بله مهمه خبره چې د یو لرنر کوم پلیټفارم چې آنلاین زده کړې لپاره جوړیږي، ان شاء الله په دې نږدې وختونو کې تیاریږي. تاسو به که چېرته غواړئ د پروګرامونو په اړه باندې تاسو ته لومړی خبر درکول شي یا کله چې پلیټفارم جوړیږي تاسو ته خبر درکول شي، نو تاسو به څوکې دغه لینک ته ولاړ شئ او د خپل ځان به ثبت کړئ، نوم غواړي تاسو نه، ایمیل غواړي، همدارنګه ټلیفون شمیره غواړي. نو کله چې هم دا پلیټفارم مکمل شو، تکمیل شو او آنلاین شو، نو تاسو ته به تر ټولو لومړی معلومات درکول کیږي. اوس لپاره ښه وخت ولرئ، الله مو مل شي.